بسم الله الرحمن الرحیم رازو مایکروسافت ورڈ تیر درس کې مونږه تقریبا په انفو کې تر دې پورې درس لسته و ریسټریک ایڈیټنګ پورې چې څنګه کولای شو مونږ یو فایل کې لیکل بند کو هغه تنا لیکلو سی که کاپی کولو سی که پاسورډ ورکولو سی ټول خبرې مونږه کړې وې دغه نه لاندې موږ سره دوه نور آپشنې دي چې یو لیکلي ریسټریکټ اکسس او بل لیکلي آرټ ډیجیټل سیګنیچر ریسټریکټ اکسس چې دی د یو سافټویر سرور په واسطه باندې چې په نوم د رایټ مینجمنټ سرور یادیږي آر ایم ایس یادیږي دغه په واسطه باندې کار کوي چې دا سیستم موږ سره نشته دی که غواړی یو مشخص کس د ته اجازه مثلا د لیکلو د کاپی کولو د پرنټ کولو ورکې یا ته صلاحیت واخلي دا کمانډ هغه دپاره موږ استعمالو خو موږ سره دا سیستم نشته دی ډیجیټل سیګنیچر دې لپاره استعمالو ګورې کله چې تاسو لیکل کوئ مثلا یو مکتوب دی صحیح ده په افغانستان کې خو دا سیستم نشته خو نور ځایونو کې شته نور دنیا کې اوس دا مکتوب دی ما ولیکو دا مکتوب زه د رئیس صاحب امضا ته لیږم رئیس صاحب په دوبۍ کې دی صحیح ده او زه دلته یم اسناد دي مهم دي باید دا رئیس صاحب امضا کړي او تر څو زه بل ادارې ته دا ولیږم که غواړم چې یا رئیس صاحب سره په کمپیوټر کې امضای ډیجیټلي سیستم شته دی دا تذکیری تاسو اخیستي کې نه چا الکترونیکي تذکیری هغه کې یو کله چې ته امضا کې یو دونه ډیوایس تر راکې وای دی کې امضا وکړه هغه ته سائن پټ وای قلم په واسطه باندې امضا کې کنه نو دا هم هماغه سیستم دی ته ورته ځای د امضا جوړی چې ورور دقه ځای ستا د امضا دی دلته امضا وکړه دا متن دی متن هم جوړ کړو چون انګلیسي دی انګلیسي زه لفټ خواته نه دا لیکل لفټ خواته نه کیږي فارسی پښتو رایټ خواته نه کیږي ښي طرف نه نو زه دلته ځای د امضا جوړوم د امضا ځای کوم ځینې جوړولی شي لاړ به شي انزرټ انزرټ ته چې راغلی دلته ګورو موږ سره یو کمانډ دی په نوم د څه شي آرټ ډیجیټل آرټ سیګنیچر سرویس خو زه په دې بره باندې کلیک کوم مایکروسافت آفس سیګنیچر لاین جوړول غواړم دلته زه یو لاین جوړومه چې په هغه ځای کې رئیس صاحب امضا وکړي په دې مې کلیک وکړو په دې مې چې کلیک وکړو ښه دا کوم کس چې دلته غواړي امضا وکړي د هغه نوم څه شی دی زه ورته چې په نوم د مثال په طور محمد اسلام صاحب زاده وظیفه چې شي ده زه ورته چې دا آی ټي مینیجر دی دا مې ورته ولیکو بل د دې ایمیل ادرس چې دی ایمیل ادرس لیکم آی صاحب زاده @ جیمیل ډاټ کام دا چې ګوري اوس نوټ دی د سیګنیچر په باره کې لیکلي دي وروره دې نه مخکې چې اوس امضا کې باید هغه لیکل ولولي وی ګوري صحیح ده چې صحیح دي که نه دي صحیح دغه نه وروسته اوکې باندې مې کلیک وکړو اوکې باندې چې کلیک مې کول ته ګوره زما نوم او زما پوزیشن مخکې د مخکې تیار دلته راغلي دي دا چې کله زه ولیږم رئیس صاحب ته په دوبۍ کې هر څه کې چې اوسي یعنی زه فکر وکړه چې زه خپله یم زه یو شرکت لرم نو کارمندانو ماته دا راولیکه چې دا زه امضا کړم نو د امضا دپاره دلته رایټ کلیک کوم رایټ کلیک مې چې وکړه دلته ګوره یو کمانډ په نوم د ساین دا خدمات خو اوس موږ سره نشته نه ما سره ساین پټ شته نه هغه آپشن شته دی صحیح شوه هغه دلته فعاله کیږي په دې کې کله چې ساین باندې کلیک کړي اوس ما سره نشته دی ورکه ما ته وایي بیفور یو کین ایډ سیګنیچر یو مسټ هاف د ډاکومنټ ان ا فارمل ان ا فارمټ دټ سپورټ ډیجیټل سیګنیچر دا وایي داسې یو سیستم باندې جوړ کړه چې هغه ډیجیټل سیګنیچر سیستم نه دی دا سپورټ کې قبولي کی نو ما سره خو نشته دی ما ته وایي ډو یو وانټ ټو سیو ان ا سپورټډ فارمټ دا فایل د غواړي په هماغه فارمټ کې سیو کړو تم یس کوم ځای کې سیف کې ډسټاپ کې مثال په تور دا ما سیف کو دا مې سیف کو زګور ما ته وای ته که غواړې دا لیکل ډیجیټل امضاو کې امضای ډیجیټلی وکې دلته نو ته باید د مایکروسافت ډیجیټل آی ډی ولرې چې هغه موږ سره نشته ده صحیح ده که یس باندې کلیک ما انټرنیټي صفحه خلاصیږي ما ته معلومات راکړي هغه په باره کې خو نشته که اوسي دلته تا ته داسې یو صفحه خو نه خلاصیږي هغه صفحه کې حتی ته کولی شي ماوس باندې امضا وکې حتی ته کولی شي لکه اوس ګور ما سره دلته زما امضا شته ده ما سره امضای ډیجیټلی ما سره دلته شته دا څوک دا زما امضا ده دا ما تیار کمپیوټر کې ځان سره ما امضا سب کړی ده هر ځای کې چې په کاري دا اخلم هلته راوړم په هماغه ځای کې خپل په سر باندې امضا کېږي راځي نوره دنیا کې خلک ټول ډیجیټل سیګنیچر استعمالوي او داسې نه دی چې مثلا اوس رئیس د مایکروسافت کمپنۍ رئیس د اپل کمپنۍ دا په یو ځای کې نه مختلف ځایونه دي اما هلته فایل ورته لیږي آنلاین امضا کوي بیرته راوړي هماغه قابل قبول دی نو په دې شکل باندې ته کولی شي چې یو کې ډیجیټل سیګنیچر استعمال کړي دا ډیجیټل سیګنیچر دې ځینې اټکیږي ښه خو که چیرې ته غواړې چې دې ځینې هم اټکي دلته راشه وګوره دلته لیکلي موږ سره آرټ ډیجیټل سیګنیچر چې په دې کلیک کې بیا ما ته هماغه میسج راکړي مخکې چې راکړه تا سره باید مایکروسافت ډیجیټل آی ډی وسي زه ورته ما سره دا نشته کینسل کوم زه دغه نه لاندې بل وروسته موږ سره څه شی دی لیکلي دي مارک از ا فاینل پرون موږ وویل که چیرې دغه فایل کې ته نه غواړې نور لیکلو کې یا بل څوک لیکلو کې
تا یو موضوع انتخاب کړی وه، موضوع مکمله شوه، ختمه شوه، نور لیکل نه غواړي دې باندې وکړي، نو څه چل به وکړي؟ اول دا لیکل زه منظم کوم لږ ذرا چې دا لین داسې یو اندازه شي. راځم فایل ته، فایل ته چې راغلې انفو ته راځه، ورته مارک از ا فاینل، پروټیکټ ډاکومنټ، مارک از ا فاینل، اوکے مې کلک کړو، دا وایي سیف کړو، اوکے مې کلک کړو، سیف مې کړو، اوس وګور دا لیکل ستاسو شو، مارک از ا فاینل شو. لیک لیکل ته نشي کولای، بار یې لیکلی دی، ریډ اونلی، دا فایل ریډ اونلی دی. که ته بیا هم غواړې لیکلو کې صحیح ده، نو دلته ګور موږ سره یو کمانډ لیکلی، ایډیټ اینی وے، مارک از ا فاینل دې لپاره استعمالو چې دې فایل کې لیکل ختم شوي، نور څوک پکې لیکل نه کوي، چې نا بله تکسرې نشي دیکھ لیکلو نه کی. نو دا موږ سره مارک از ا فاینل، په دې بیرته کلیک وکړو، مال نه مارک از ا فاینل نه زه غواړم لیکل وکړم. دغه نه لاندې بل موږ سره په انفو کې یو بل کمانډ دی په نوم د چک ای فور ایشو، که غواړي دا فایل د چک کې د مشکلاتو په خاطر باندې چې دی کې خو کوم مشکل نشته، کومه اشتباه خو ما نه ده کړې دی فایل کې، دلته به راشي. اول لیکلی انسپیکټ ډاکومنټ، انسپیکټ ډاکومنټ ارزیابي دپاره، انسپیکټ ارزیابي کول ته ویل کېږي. که غواړي دا فایل ارزیابي کې چې په دې فایل کې چا کومنټ لیکلی نه دی لیکلی، دې فایل ته چا ټایټل ورکړی نه دی ورکړی، صحیح ده. اوس دې فایل کې وګوره، زلته راغلم ما ټایټل ورکړه، څه شی ټایټل مې ورکړه؟ چې کمپیوټر نوټس، د مثال په توګه ټایټل مې ورته ورکړه. کومنټس کې مې ورته ولیکه چې دس فایل انکلوډ بیسک نوټس اباؤټ کمپیوټر، اباؤټ کمپیوټر، دا شی مې ولیکه، دا مې سیو کړه. اوس که ته غواړې چې معلوم کړې کې چا کومنټ لیکلی، چا پکې نوټس لیکلی، ټایټل ورته ورکړی نه دی ورکړی، دی چک فور ایشو ته راځه، انسپیکټ ډاکومنټ باندې کلیک وکړه. چې په دې کلیک کړو، ما ته وایي څه شی غواړې، څه شی غواړې چک کې، ته ټو چک د ډاکومنټ فور د سلیکټډ کنټینټ کلیک انسپیکټ. دلته خو مختلف شیان دي، ته غواړې چې کومنټ چک کې، غواړې ډاکومنټ پراپرټیز چک کې، غواړې ټاسک پین چک کې. زه تم دا ټول لرې کا، دا نور شیان ماته نه دي پکار، فقط څه شی غواړم؟ زه غواړم چې ډاکومنټ پراپرټیز وګورم، چې دلته ډاکومنټ پراپرټیز په باره کې چا معلومات لیکلي کندې لیکلي. نو تاسو ولیدل چې ما مخکې لیکل وکړو که نه، صحیح ده. نو په دې چې کله زه کلیک کړم، دا ګورو ډاکومنټ پراپرټیز، انسپیکټ باندې کلیک کړم، ته وایي بالکل ډاکومنټ پراپرټیز ان پرسنل انفارمیشن، د فالوینګ ډاکومنټ انفارمیشن واز فاؤنډ. د دې فایل کې ډاکومنټ پراپرټیز شته ده، او آتر نوم شته، د لیکوال نوم. یا بل داسې یو مثال درته درکوم، ګورئ دلته ما دونه لیکل واغس، دا لیکل ګورئ، دا یو فایل، دا لیکل پکې ډیر محرم دي، زه غواړم چې دا پټ کړم، څوک یې ونه ګوري که دا فایل خلاصم کړي. په دې رایټ کلک کوم، راځم چیرته فون ته راځم، ګوره فون ته لیکلی دی، فون چې دی کلک کړو، دلته موږ سره یو کمانډ په نوم د هایډن، هایډن چې دی کلک کړه، دا لیکل په دې فایل کې ورک شو، شته پکې ورک شو. خو که چیرې ته غواړې چې یو فایل څوک چاته لیږي، یا ستا لاسته راغی، ته غواړې معلوم کړي چې دی کې خو به داسې لیکل نه وي چا پټ کړي، هایډ کړي، صحیح ده. نو راځه چیرته فایل ته راځه، فایل ته چې راغلی انفو ته، دلته چک فور ایشو ته چې راغلی انسپیکټ ډاکومنټ باندې کلیک کړه، ورته وروره زه نور شی نه غواړم، نه دا غواړم، نه دا غواړم. دې کې ته ماته چی وکړه، هایډ ان ټیکسټ معلوم کړه، چې داسې لیکل خو به نه وي چې چا مخفي کړي پټ کړي پکې. چې کله انسپیکټ لیکې، ګوره ګوري بالکل وایي، هایډ ان ټیکسټ واز فاؤنډ، هایډ ان ټیکسټ پکې شته دی. که غواړم هغه ټیکسټ ختم کړي، ریموو یې کړه، زه ورته وایم نه چې هایډ ان ټیکسټ شته دی، زه اوس خلاص پیدا کوم. څنګه پیدا کوي؟ تاسو کنټرول اے کلیک کړئ، کنټرول اے ټول خط به سلیکټ کړئ، چې دا هم سلیکټ کړو، په همدې ټیکسټ باندې به رایټ کلیک کړئ، بیا به لاړ شئ فون ته. کنټرول اے ونه کړئ نه کیږي، صحیح ده. فون ته چې لاړلی، ګوره دلته یو آپشن ټیک مار شوی چې دی کې هایډ ان ټیکسټ شته دی، دې باندې به کلیک کړي، بیا به کلیک ته لرې کړي. کلیک هم چې لرې کړو، اوس تاسو ګوره زه دې خواته دا راوړم، اوکے چې کلیک کړم، دلته به یو پاراګراف ما سره بل اضافه شي، اضافه شو کنه، اوس د هایټ حالت نه ووته. اوس که زه ورته وایم فایل ته راشم انفو ته، او دلته راشم پروټیکټ ډاکومنټ ته، وبخی چک فور ایشو ته راغلم، انسپیکټ ډاکومنټ باندې مو کلیک کړو، یس مې انتخاب کړو، زه ورته وایم اوس هایډ ان ټیکس وګوره دې کې شته، څه وایي؟ نو هایډ ان ټیکس واز فاؤنډ، ستا په فایل کې مونږ داسې کوم مخفي ټیکس خط پیدا نه کړو، صحیح شوه. دې دپاره مونږ دا کمانډ استعمالو. دغه نه لاندې بل مونږ سره چې دی بل څه شی دی، بل دې موږ سره دغه نه لاندې لیکلی دی انفو کې چک اکسسبلټی. چک اکسسبلټی دې دپاره استعمالو مونږه، چې که چیرې ته غواړې چې دا لیکل دې معلوم کړي چې بعض ځایونو کې خو به څه مشکل نه وي. لکه څنګه زه دلته راغلم، دې کې مې یو ټیب دونه لیکل مې لرې کړو، یو ټیبل مې جوړ کړو، څه شی مې جوړ کړو، انزل ته راغلم، داسې یو ټیبل مې رسم کړو، دا ټیبل مې واخیستو. دغه نه لاندې دلته راغلم، بل ټیبل مې رسم کړو،
بل ټیبل مې رسم کړو نه خدا ټیبل مې دی لائن زما مثلا سترګې ضعیف دي نه معلومیږي دا ټیبل لائن نه دی خو تر هغه جوړ شو یا په همدې شکل باندې یو عکس مې دلته راوستو همداسې عادي عکس مې دلته راغلم پکچر ته ډیس ډیوایس مې انتخاب کړو او لاړم مای ډاکومنټ کې تصویر شته ما سره که نشته یو ځای کې وګورم چې تصویر شته که نشته دغه عکس مې واخیستې مای سیګنیچر دا مې واخیست زه اوس غواړم کمپیوټر ته ووایم چې یاره ته دغه فایل زما چک کړه چې په دې کې خو به څه مشکل نه وي داسې کوم مشکل خو به نه وي چې زه متوجه شوی نه اوسم یا آینده کې که څوک دا لولي هغه کس ته مشکل اوسي په فایل کې نو راغلم چېرته فایل ته دا مې سیف کړي یو ځل فایل ته راغلم انفو ته راغلم چیک فور ایشو او چیک اکسسبلټي باندې مې کلک کړه چې په دې مې کلک کړه ماته څه وایي مسنګ الټرنیټیو ټیکس په دې کلک وکړه په دا پکچر چې تا جوړ کړی دا نوم نه لري الټرنیټیو ټیکس پکې نشته دی چې په دې زه کلک وکړمه ګور دا دې راغی که غواړې ټیکس میکس آرټ کې پکې آرټ ډسکرپشن دلته راغلم څه معلومات مې ولیکو دې ته مې نوم ورکړه سیګنیچر چې کله مې نوم ورکړه اوس وګورئ نو اکسسبلټي ایشو فاؤنډ هیڅ مشکل په دې کې پیدا نه شو نو که ستاسو په فایل کې په ډیزاین کې په لیکلو کې کم داسې عمده مشکل اوسي هغه تاسو ته وایي چې ستاسو دا ټیبل کې یا دې ځایونو کې مشکل شته مثلا لیکلم ورکړی ټیبل ته عنوان نه دی ورکړی دا معلومات تاسو ته کوي بل چې دی مونږ سره ګورې زه څه کوم دلته مې دا لیکل مې ختم کړو دا ټول مې ختم کړو یو نوی ټیبل مې جوړ کړ راغلم انزرټ ته ټیبل مې واغستو دونه ټیبل مې جوړ کړ دا ټیبل سایز مې لږ زره غټ کړ داسې او بره مې ولیکو دې خو ته راځم ښي طرف نه لیکم ومې لیکو چې شماره بیا راغلم دلته مې ولیکو چې نوم او دلته مې ولیکو د ولاد مې ورته ولیکو یا مثلا د پلار نوم مې ولیکو پلار نوم او دلته مې ولیکو وظیفه صحیح شوه دا مې ولیکو دا مې دا لیکل مې سلیکټ کړو کیبورډ نه مې دا بولډم که اندازه مې ورته غټه کړه منځ ته مې هم راوستلو او لیاوټ راغلم دا مې سنټر ته راوستلو صحیح شوه یو ډیزاین مې ورته ورکړه ډیزاین کم ځینې ورکوم دا مې سلیکټ راغلم ډیزاین ته وبخې هم ته چې راغلی دلته اوس وګورئ چیرته دی مونږ سره ډیزاین ټیب دلته دی دیز کې مې یو ډیزاین ورته ورکړی داسې یو ډیزاین مې ورته ورکړه داسې ډیزاین مې ورته ورکړه اوس ته تا سره یو بل کمپیوټر دی کور کې صحیح ده دا فایل ته وړې شپې ته نور کار کور کې کوي دې فایل کې یا دا بل چاته لیږي دا فایل په ایمیل باندې او هغه سره چې دی آفس 2013 دی یا 2003 دی کمپیوټر کې انسټال ته غواړې دا معلوم کړي چې یاره دا فایل چې زه هغه کس ته ولیږم هغه خپل کمپیوټر کې خلاص کړي دا لیکل دا شیان هلته دغه کمپیوټر سپورټ کوي یعنی کار کوي معلومیږي ورته که نه معلومیږي د دې د چک کولو دپاره زه څه کوم راځم فایل ته چې راغلی انفو ته راغلی چک فور ایشو ته راغلی ګوره مونږ سره یو بل کمانډ دی په نوم د چک کمپیټیبلټي یعنی دا هلته کار کوي که نه کوي کم آپشن دي چې هلته نه سپورټ کیږي په دې مې کلک وکړه چې په دې مې کلک وکړو ما ته وایي کم ورژن کې غواړې دا معلوم کړي ته 2010 کې غواړې نه 2000 کې غواړې چک کې نه 2003 کې ګوره یو کې مشکل نه دا کم لیکل چې تا دلته کړي دا هغه ټول آفس پروګرامونه کې کار کوي قبلی یې ام په 2010 کې ګوره ام په 2003 کې کار کوي ام په 2000 کې کار کوي ام په 2010 کې کار کوي نو ګوره دلته ماته وایي نو کمپیټیبلټي ایشو ور فاؤنډ داسې کوم مشکل پکې پیدا نه شو تاسو د دې ډیزاین بدل کړئ راشي هلته ډیزاین بدل کړئ کېدای شي بل ډیزاین اوسي چې هلته کار ونه کړي مثلا ما دا ډیزاین ته واغستو او دا رام مې واغستله دې ته مې بیخي بل رقم ډیزاین ته ورکړو مثلا داسې یو ډیزاین مې ورته ورکړو ای دغه ځې ته مې بیا یې هم چک کړي داسو زه څه کوم داسې یو تغیرات مې راوستلو بیا راغلم زه ورته مې شروع اوس وګوره اوس دا کار هلته ورکوي څه مشکل خو به نه وي په دې باندې کلک وکړه هېڅ مشکل پکې نشته دی نو همیشه چې تاسو کله یو فایل چاته لیږئ یو ټیبل چاته لیږئ نو تاسو باید دا مخکې د مخکې نه چک کړئ دغه دا کمانډ چې موږ سره ایکسل پروګرام کې شته ګورئ زه ایکسل پروګرام ته لاړم ایکسل پروګرام مې خلاص کړ همدا کار هلته کوم اوس وګورئ دلته ما دونه لیکل وکړو د مثال په تر عمر کې اسد او دې ته مې داسې یو ډیزاین ورکړ ټیبل فارمټ مې داسې ورته ورکړو دا مې ورته ورکړو اوکې مې کلک کړو صحیح ده اوس که ته غواړې چې دا معلوم کړي دا فایل زه سیف کوم چیرته مې سیف کړو د اسد په نامه باندې اوس ته غواړې چې دې کې خو بس مشکل نه وي فایل ته راځه انفو ته راځه ما کمانډ دلته موږ سره شته ګوره انسپیکټ چک کمپیټیبلټي په دې چک لږ وکړئ ګوره دلته ماته وایي مشکل شته دی هماغه کمانډ دی کم ورژن کې غواړي دا معلوم کړي ماته وایي ګوره وروره دا ټول آپشن زه لرې کوم ښه ښه سي تاسو اوس وګورئ زه ورته یم 2019 کې زما آفس 2021 دی دا 2019 کې کار کوي
هو هیڅ مشکل نشته دی. خو که چیرې زه د 2019 په ځای باندې درې انتخاب کوم 2003 ویشته دی. A table style is applied to a table in this workbook. کم سټایل چې تاسو دغه ټیبل ته ورکړی په دې ورکبوک کې دا څه وایي؟ د ټیبل سټایل فارمیټنګ کن ناټ بی ډسپلی ان ایرلی ورژن آف ایکسل. دا کوم ورژن پخوانی ورژن چې تا انتخاب کړی دا فارمیټ هلته کار نه کوي، نه ډسپلی کیږي تا ته، یو دغه مشکل دی. خو که چیرې د دې په ځای باندې زه دا انتخاب کوم، دا لرې کوم 2019 انتخاب کوم، هیڅ مشکل نشته وایي کې کار کوي. 2018 انتخاب کوم یا 2019 انتخاب کوم، هیڅ مشکل نشته دی کار کوي. نو دا کمانډ مونږ دې لپاره استعمالو، ځکه چې ته ډیزاین جوړ کړي زحمت پې وباسې او هلته کس ته ولیږي او هغه کار ونه کړي، نو څه په در خوري ډیزاین ناول باید چک کړي، ډیزاین چک کړي، هغه نه بعد باید دا کار ته وکړي. بل دین لاندې مونږ سره یو مهم بل کمانډ دی. زیاتره وخت څه رقم مشکل سره تاسو مخامخ کیږي، څوک چې ډیسکټاپ کمپیوټر لري، ډیسکټاپ بعض لیپټاپ کمپیوټر هم داسي چې چارج نه ساتي، یو ورې ګول شي. مثال په تور زه کمپیوټر کې ناست یم، سبین لګیا یم، کار کوم، تقریبا تر 11 بجو پر لګیا یم، یو فایل کې کار کوم، لیکم نوې فایل، کتاب لیکم. زما پام نه دی چې دا فایل زه سیف کوم، دا مې هیڅ نه دی سیف کړی، او په دې وخت کې برقونه لاړ شي نو فایل خو لاړه کنه. نو مایکروسافټ آفیس چې دی یو آپشن لري، هغه آپشن کې تو ته ټایم ورکوي چې 3 دقیقې، 10 دقیقې، 15 دقیقې. کله چې ته 15 دقیقو لپاره یو فایل کې کار کوي، سیف نه کې، کمپیوټر خپله سیف کوي درته. هغه چې اوس سیف شو، که ته غواړې چې هغه پیدا کړي، رای وړي، خلاص کړي، کوم ځای کې پیدا کیږي، هغه دلته مونږ سره ګوره لیکلي دي، ریکاور ان سیف ډاکومنټ. هغه ډاکومنټ فایلونه چې ما سیف کړی نه دي، هغه زه غواړم ریکاور کړم. کمپیوټر تر اوسه پورې داسې کوم فایل سیف کړی کنه، زه وګورم په دې کلکه. ما ته وایي دونه فایلونه مونږ سیف کړی دي، تا نه دي سیف کړي، پام دې نه در شوی مونږ سیف کړی. دا اوس وګوره د دې تاریخ ما ته ښیي، دغه ډاکومنټ لږ دې خطرړم. دا فایل چې دی د 2023 تاریخ باندې نن سویم دی، شپږویشتم دی، یعنې 3 ورځې مخکې کمپیوټر سیف کړی دی. 100 بجې وي، بجې به تخې 2:02 تیرې وي. دا فایل په 2023 تاریخ تا سیف کړی نه دی، مونږ سیف کړی دی. دا هم دا په 6 تاریخ نن ورځ تا یو فایل لیکلی دی، سیف کړی دی نه دی. زه تم دا د 2023 فایل خلاص کړی کې ما چی لیکلی دی، اوپن کلک کچ، اوپن باندې کلک کې اټو لیکل دی تخې. ګوره که ستاسو په یاد مونږ دا لیکل کړیو، یو مثال ما سیف کړی نه دی، کمپیوټر ګور ځان سره ساتلی دی. نو دا ډېر یو مهم کمانډ دی. دا تاسو کوم ځینې دا آپشن سیټ کوئ، جوړوئ چې ستاسو فایل نصیف کی. فایل ته چې راغلی، فایل کې هلته ګورم سره لاندې یو کمانډ په نوم د آپشن، دې ته به راشي. دې ته چې راغلی دلته به راشي سیو آپشن ته. چیرته؟ سیو آپشن کې دلته ګوره لیکلي سیو آٹو ریکور انفارمیشن ایوری 10 منٹس. هر 10 دقیقې بعد کمپیوټر څه کوي؟ ورډ پروګرام هغه معلومات او فایلونه چې تا سیف کړی نه دي، یو ته پک لګیا کار کوي، هغه کمپیوټر خپله سیف کوي. ته کولی شي دا ټایم ورته کم کې 15 منٹه کوو، تم 15 منٹه پورې چې ما کوم فایل سیف نه کړو، ته به اٹومیټیکلی ځان سره سیف کوي. نو اوکے کلک کا دیز نمونگ دے تنظیمات کولے شو. داو مونگ سر انفو کی آخرین کمانڈ چھ پنم دسیا دیگی ریکاور ان سیف ڈاکومنٹ. اس دا فائل چھ خلاص کو، اس کو غواڑی دا سیف کی سیو اس بانے کلک کرو، تو دا زو سیف اس کو صحیح شو. دا دی دو پارا مونگ استعمالو. دن الان دی بل مونگ سر ایو کمانڈ دی پنم دا سیف. ما دا یو جدول جوڑ کو، دا جدول میں جوڑ کو، تو غواڑی دا کمپیوٹر کی سیف کی رازا فائل تا چیر تا سیف کی سیف ترازا زه غواړم چې خدا خو مخکې نصیف شوی، ځکه آپشن راغی. دا بیخي لرې کوم، راځم یو استلام جوړومه. استلام څنګه جوړوم؟ دلته بره راځم لیکم، لیکم چې د افغانستان اسلامي امارت، بیا لیکم چې وزارت مالیه، صحیح شوه، او دغه نه وروسته لیکم د انټر کانټیننټل دولتي شرکت. دا مې سلیک کړو، منځ ته مې راوړ، اندازه مې ورته غټه کړه. دا شاټکیانې به زده کوي په وخت سره، خیر سره، صحیح ده. او د دې اندازه مې لږ ذره وړه کړه ورته، ځکه چې دا دغه نه باید وزارت مالی نه باید لږ وړه اوسي. دا مې بولډ کړو، حتی سټایل فارمیټ هم تاسو دی د هم نشان نه دیجنه بدلولی شي. مثلا داسې یو ښایسته ونو فونټ ته واخله چې لږ ذره ښي، دا فونټ مې ته واخیسته، صحیح شوه. دغه نه لاندې وروسته راغلم، څه چل کوم؟ زه غواړم چې یو پیشنهاد جوړ کړم، هغه استلام یا پیشنهاد جوړومه، صحیح ده. څه چل کوم؟ راغلم انزرټ، انزرټ ته راغلم، ورته چې ما ته یو ټیبل پکار دی. په پیشنهاد کې 100 کالمه پکار دی. یو کالم چې دی د هغه دپاره استعمالیږي، څه ورته وایي د پیشنهاد دپاره، بل چې دی مینس کې چې دی تاریخ دپاره استعمالیږي، بل د احکامو دپاره استعمالیږي، صحیح ده. همداسې دی که نه دی؟ نو څه کوم ورته؟ یو کالم پکار دی، 2 کالم پکار دی، 3 کالم ماته پکار دی، 3 کالم وو،
دری کلمه شو خا دری کلمه یو یو را ده بل غټه بل را ده نو پدی بند دوه دانې راګانې متواغسل دا می چې واغستلې څه چل کوم دا ټیبل لګ دسې غټوم دلته مې څه چل کوم دا دواړه مې دسې نږدې کړو اے دونه مې دا نږدې کړو صحیح شو او دلته راغلم انټر مې کلک کړ دا اوس وګورئ څه چل مې کړو انټر باندې مې کلک کړ دی ځکې راغلم لیکم چې څه لیکم کنټرول ای مرکز ته مې دا ویلو ته مې چې پیشنهاد صحیح شوه او دې خو ته راغلم ومې لیکو تاریخ صحیح شوه او دلته مې ورته ولیکلو څه شی احکام مې ورته ولیکلو د مثال په طور دا مې سلیکټ کړو لاړم لیاوټ ته دا مې مرکز سره راوړو بولډ مې کړو اندازه مې ورته لږ ذرا غټه کړه دا هې دې خو ته راغلې زما په خیال باندې صحیح ده دا به پیشنهاد داسې راځي داسې دی که نه نو دا مې جوړ کړو اندازه مې سل کوم ورته صحیح درسته معلوم شي دا لیکل زه داسې نه غواړم دا ورته وایم چې تا داسې شکل ته واړوئ دغسې شکل ته چې لږ ذره واړه شي او اندازه مړ کوي کوم بیخي دا تاریخ غټ لیکل شوی دی نو څه چل کوم دا مې داسې لږ برابر کړو دا مې داسې لږ برابر کړو او دې نه وروسته دا مې لږ ذره پورته وړ دا خو بیخي داسې زیات غټ ځای نیولی دی لږ داسې ټیچ دا راشي بیا مې دا ټول داسې سلیکټ کړو سلیکټ مې کړو راړم هم ته هم ته دې ځینې مې ورته لږ ذره شیډو سوره غونې ورته ورکړه که نه بعضې داسې سوره لري که د پام کړی صحیح شوه دلته به تاسو خپل احکام ولیکئ هغه پیشنهاد ولیکئ چی شي پیشنهاد کوئ کتابچه په کار ده قلم کمپیوټر چیرته په کار ده هر شی چې اوسي نو دا به لږ پورته اوسي چې دا لاندې صفحه خالي شي ځکه دلته ګورئ تاسو صفحه لاندې شته ده موږ سره څنګه پورته نیسي دلته باک سپیس ووهئ ګوره لاندې صفحه څه شوه ختمه شوه دلته تاسو خپل پیشنهاد لیکئ دلته رئیس صاحب څه کوي احکام لیکي صحیح شوه اوس دا فایل ما جوړ کړی غواړم دا سیف کوم راځم فایل ته ورته مې سیف کوم چیرته سیف کوي دا ټولې کوټې دي ستا په کمپیوټر کې دا ګورئ دغه کوټې دي چې مونږ ریسنټلی استعمال کړي دغه نن ورځ مونږ دا ځایونه استعمال کړي دي تېر هفته کې مونږ دغه ځایونه استعمال کړي دي او هغه نه مخکې هفته کې مونږ دا ځایونه دې ځایونه کې سیف کړي که خپل په طبیعت یو ځای غواړي سیف کړي تم خپل په طبیعت براوز ته راځه کم ځای کې سیف کړي ډیسکټاپ کې ډاکومنټ کې ډاونلوډ ډیسکټاپ کې د چا په نامه باندې ورته هم چې د پیشنهاد په نامه باندې چیش په نامه باندې پیشنهاد په نامه باندې دا سیف کوم ډیسکټاپ کې وو پیشنهاد شماره اول زمونږ اول شماره پیشنهاد دا دی یو شی بل هم دی چې دا شمېره هم لري دلته ښه شمېره به ورکول کېږي پیشنهاد ته خو دا ما تاسو ته سمپل کار وکړم داسې وو صحیح ده داسې عادي تاریخ هم لیکل کېږي شمېره دا شیان ټول پکې راځي نو دا ما سیف کړئ عادي که چیرې تاسو غواړئ یو فایل سیف کې پاسورډ هم ورته ورکړئ صحیح ده نو هغه څه رقم کېږي همدا لیکل مې واخیستلو بله صفحه مې واخیستل ته مې پیسټ کړو ګوره دغه لیکل دي ما سره دا ځل دا غواړم زه سیف کمه خو پاسورډ ته ورکوم څه چل وکړي فایل ته به راشي سیف څه چې راغلی زه هم ورته انتخاب کوم ځای کې سیف کوي ورته هم ډیسکټاپ کې سیف کوم د چا په نامه باندې پیشنهاد شماره دویم په نامه باندې دا زما ته بله ورځ دویم شماره پیشنهاد دی ما تر اوسه پورې مثال په طور دوه پیشنهاد کړي دي پاسورډ ته ورکړئ ټولز ته راځه ګوره هلته موږ سره چې لیکلي جنرل آپشن جنرل آپشن ته چې راغلی ما تاسو ته ویلي څو قسمه پاسورډ لرو دوه قسمه یو پاسورډ اوپن دی یو پاسورډ موډیفای دی پاسورډ اوپن ورکوم یو دوه درې او پاسورډ موډیفای ورکوم یو دوه درې څلور پنځه بیا اوکې کلک کوم بیا رانم دا دوه پاسورډ دوه دفعې پوښتنه کوي ورته مې پاسورډ اوپن چی یو یو دوه درې پاسورډ موډیفای چی دی یو دوه درې څلور پنځه اوکې کلک کړه فایل دې سیف کړه فایل څه شو سیف اوس وګورئ دا فایل چې خلاصوم شماره اول ما نه هیڅ شی نه غواړي پاسورډ نه غواړي دا لري کوم دا ځای نیولی نه شماره اول پاسورډ نه لري او شماره دوم پاسورډ لري دا به پاسورډ نه خلاصيږي ځکه مهم معلومات دي پکې اوس یو کس وایي چې را دا پاسورډ دا فایل کې پاسورډ دی دا پاسورډ دی لري کا دا د مخ خلاص کړی ګور پاسورډ مې ته ولیکه یو دوه درې او بل پاسورډ مې ته ولیکه یو دوه درې څلور پنځه پاسورډ ته ختم کا دا دونه مهم نه دي چې تاسو ته پاسورډ ورکړي ګورې په دوه طریقو باندې تاسو پاسورډ ختمول شي یو مې تاسو ته ویلو چې انفو کې پروټیکټ ډاکومنټ دی نه دا ګور انکرپټ پاسورډ باندې کلک پاسورډ ښایي خو دې ځنه پاسورډ ته اوپن دی دا ختمیږي که غواړي چې مکمل پاسورډ ته ختم کی بیا څه کوي راځي سیوسته سیوسته چې راغلی کم ځکی سیف کوي اما خپل ځکی او براو سلرزه او ته مې خپل ځکی دا پرودي خو صرف دا ځل څه غواړم پاسورډ ختم کما که غواړي په بل ګور یو سیف دی یو سیوس دی سیف یو فایل په یو نوم باندې په یو ځکی په یو فارمټ سیف کوي که غواړې په مختلف ځایونو کې سیف کې سیفز مونږ استعمالو که غواړې په مختلف فارمټو کې سیف کې بیا سیفز مونږ استعمالو که غواړې په مختلفو نومونو سیف کې بیا سیفز استعمالو ان درې عمده تفاوت د سیف او سیفز په منځ کې دي په یو نوم په یو ځای کې او په یو فارمټ په ډېرو نومونو په ډېرو ځایونو کې په ډېر فارمټونو کې دا سیفز کار دی
نو زورت هم چې نوم نه بدلوم نوم دی ماغه چی شي کې پاسورډ ختمې بیا ټولز تر راځه ټولز ته راځي راغلی جنرال اپشن تر راشه وګوره دواړه پاسورډ نشته کنه نشته دام پاک خی نه درته نه خی درته صرف کولی شي پاسورډ ختم کی اوکی باندې کلیک او بیا سیو باندې کلیک نو اوس وګوره هماغه فایل ته سیو شو خو چې دا ځل خلاصوم او که بیا تا ته یو چا یو فایل جوړ کړی دی هغه وایي چې یاره زده خو ما جوړ کړی دی خو پاسورډ نه لري پاسورډ چې نه لري ته د سیف نه پاسورډ نه شي ورته ورکولی سیف څه کار کوي که څه تغیرات راوړي هماغه فایل کې تغیرات ذخیره کوي خو که غواړي داسې دایمي تغیرات راوړي مثلا څه شی نوم یې بدل کړي ورته ځای بدل کړي ورته پاسورډ یې بدل کړي فارمټ یې بدل کړي بیا سیف وسته راځه ګوره براوزر انتخاب کړه خپل ځای به انتخابوي بیا به راشي ټولز ته جنرل اپشن ته پاسورډ نه لري پاسورډ ورته ورکړه بل زیاتره کسان څه چل کوي لیکلی کړي یو گزارش جوړ کړی دی یو کتاب جوړ کړی دی هغه غواړي چې دا په انټرنیټ کې نور خلکو سره شریک کړي خو دوی وایي چې یاره په دې خاطر باندې چې دی کې څوک لیکلو نه کی زه دا غواړم پی ډی ایف ته واړوم صحیح ده که ته غواړې ورډ فایل پی ډی ایف ته واړې بغیر د دې نه چې بل سافټویر وسي آنلاین دا انتقال کړي دې لپاره موږ سره بیا دا آپشن چې دی دا سیوز دین څخه کار اخلو سیوز باندې چې کلیک وکړو براوز تر راځه کم ځای کې غواړي دا لیکل پی ډی ایف ته واړم دا ډیسکټاپ کې او ډیسکټاپ کې دلته سیوز ټایپ نه دی ورډ ڈاکومنٹ دی پس بس ورته انتخاب کی پی ڈی ایف سے معنی ورکی پورٹیبل ڈاکومنٹ فارمیٹ یعنی دسی فارمیٹ چی تاسو په هر یو پروگرام کی دا خلاصولی شي ایکسل کی ورڈ کی د ایکسل فائل ایکسل خلاصولی شي د ورڈ ورڈ خلاصولی شي دا فوٹو شاپ کی کولڈرا کی ہر چیز کی خلاصولی شي پی ڈی ایف میں انتخاب کو او سچل میں کو سیو بانے میں کلک سیو بانے میں چک لے گو کو اس طرح سے اگورئی اماغ فائل ماتا پی ڈی ایف شکل کی صاف کو پی ڈی ایف خوال ادا دے چو خدا وائرس نہ وہی ورډ فایل غو نظر وایرس دان وای بل دې کې څوک تغیرات نشي راوستلی دا څه وخت موږ استعمال یو سټانډر ډیزاین جوړو نو هغه موږ جوړ کو رئیس ول چې دا ډیزاین په شیر ډراف کې واچو چې ټول دې څخه استفاده وکړي مثلا دا زری ورقه نه ده رخصتي ورقه هغه یو دانه جوړیږي په پی ډی ایف کې جوړیږي عمل ته چورکی ټول دا ماغه نه استفاده کوي کوډ کې جوړ کو کېدې خلک په تغیرات راوړي نو پی ډی ایف جوړي هغه ټول ته استفاده کوي بلکې چیرې تاسو سره ډیر ورقه وسی ډیر ورقه په دې معنی ګوري دلته ما سره یو فایل دی ا دیک ما نور لیکل مکړو دون لیکل م نور مکړو سو ورقه شو تاسو ګور تقریبا درې ورقه شوې نو یو کس تاسو دا فایل کي ورور وای دا فایل ورډ فایل دی او زه غواړم دا پی ڈی ایف ته واړم او دا چې پی ڈی ایف ته واړم دا ټول پی ڈی ایف کیږي ګورل تر ازي فایل ته دا زه پی ڈی ایف ته واړم براو سلاړم ورته دا ماته څه پی ڈی ایف ته واړم د چا په نوم صف کوم تن دی یو په نامه اوس کله دا صف کوم ټول ورقه پی ڈی ایف ته واړم ماته اول دویمه په کار ده نور نه دی په کار چې پی ڈی ایف ته واوړي یا اخیری ورقه دا وسو ګور درې ورقه پی ڈی ایف شو نو دسی حالات کې بس چلو کې بیا براشي فایل ته سیو واست چراغ لې براوز هم انتخاب کو د چا په نامه صف کې چرته ټم ډیسکټاپ کې کم فارمټ صف کې پی ڈی ایف کې ام دا نوم باندې صف کې دا یو په نامه قبل نوم تو کې تم دوه په نامه صف کوم خټول صف غواړي یو فایل کې صف شو تم نه آپشن ترازه آپشن د چراغ لې تل تګوره ما ته وای پیج رینج د سو ورق نه صرف دا اوله ورقه غواړي کنا ته ته شي د اول نه واخل تر دویم ورقه پورې دا پی ڈی ایف ته واړه او کتنا درې مغواړي دلته بم درې ولیکي دلته بم درې ولیکي اند درېو نه درې ضرورت چې نه اول تر دویم پورې هغه نه روسه بس چلو کې اوکی بکلی کې اوکی چې کلیک کو دا بس سیف سیف کې سیف چې کلیک کو اوس وګوره صرف اوله ورقه او دویم ورقه به ماته پی ڈی ایف کړي نور به نه بل خبره دا ده چې 2021 کې یو حواله دا دی که چیرې تاسو سره یو لیکل وسی مثلا دا پیشنهاد دی کنه دا پیشنهاد دا تاسو سره پی ڈی ایف کې دی غواړي دا ورډ ته واړي بازي تغیرات پکې راوړي ډایرکټ ورډ پروګرام یې سپورټ کوي زیاتره کسان څه کوي هغه کنورټ کوي آنلاین یا نور سافټویر خو یو سره یو چی سره چې ورډ پروګرام مشکل لري هغه د فارسی پښتو عربي لیکل دي انګلیسي ډیر خاصته منظم کنورټ کوي دا ډایرکټ ته ورډ پروګرام ته خو پښتو فارسی عربي دا لیکل نشي کنورټ کولای زګوره دا فایل د زغړم دا ورډ ته واړم په دې برایټ کلیک کی بغیر دینه چور پروگرام کلاس کې لا برشي اوپن ویت ته چې لا دلته ګوره چوز انادر اپ باندې بکلګو کې په دې چیر کلیک ورډ پروگرام دلته موږ سره شته کنه شته یو ګور تاسو ورډ پروگرام شته دا غوړې ورته موږ غواړم چې دا په دې کلیکم خدا افشن باندې کلیک کوي کچیرم په دې کلیک ټول پی ڈی ایف فایلونه چې تاسو په کمپیوټر کې دا کنورټ کیږي ورډ پروگرام ته آیکن ته نو صرف تورته چې دا یو ځل ته غواړم دا ورډ ته واړم دایمي نه غواړم اوکی کلیک اوکی چیر کلیک نو اوس وګوره ما غلیکل بس شي ورډ پروگرام ته باوړي لګ به صبر کوي ورته ځکه چې دا تاسو کنورټ کوي اوکی کلیک دلته اوکی چې کلیک اما غلیکل مکمل اتوماتیکلی ورډ ته اوړي دا وګوره هغه لګی لاندې راوړي لګ بره خیر د کوم مشکل خپل جوړ کړه
اوس دا ټیبل سایز لږ ذرا کم کا، دا چې ټیبل سایز لږ ذرا کم کو دا بره وي سر، یعنی لیکلی اړولی د وړ پروګرام داس ګوري راغلی دی کنه ټیبل سایز زیات دی دا به داسې چلو کې دا به کم کې راسم دا وړکی کوم دیجنې پورته ویسي دا دا نور هم پورته ویسي دیجنې چې دا لږ ذرا بره ویسي چې دا خپله بره راشي که چیرې دا بیا جدا وو رایټ کلک کړه دلته کولی شي چې اوسې دا څه چلو کم دا یو دانه راو متره ډیلیټ کړه دوه راګانې راوړي دي هغه دوه راګان نه وي هغه یو ټیبل دی نو څه چلو کې داسې نه به دا وړکی کې دلته اوس وګوره په دې کلک وکړئ بعضې وخت کې دا ټیبل لږ ذرا بیسوري کوي دا لیکل باکس پیس کلک کړه چې دا بره لاړ شي بر راغی کړه نغې جوړ شو که نه نو په دې شکل تاسو کولی شئ یو فایل د ورډ پی ډی ایف فایل ورډ پروګرام ته واړوئ ډایرکټ انتقالیږي کنورټ کیږي نو دا موږ سره سیف او سیوس د سیف شارټکټ کې چی ده څوک ویلی شي ورډ پروګرام کې د سیف شارټکټ کې سیف کنټرول ایس او سیوس اف دولس درس سړی ویلی دی اف دولس چی ده ګور ما تر اوسه پور نه دی ویلی ګور اف دولس د سیوس شارټکټ کې ده او د سیف شارټکټ کې چی ده کنټرول ایس دی دا موږ سره چی سیف او سیوس دې کې سوال شته دی بل هیستری کمانډ دی هیستری کمانډ دا که چیرې تاسو زوړ ورژن یو فایل تاسو سره اوسي د دیر لسو د نور هغه تاسو غواړئ هغه هیستری وګورئ هغه دپاره استعمالیږي ما خپله شخصا نه دی استعمال کړی خو ماته دونه معلومه شته چې دا د زوړ فایل هیستری تاسو ته کوي راځو پرنټ پرنټ کمانډ څه کار کوي زه داسې یو فایل خلاصوم چې هغه کې لیکل ډیر اوسي ورډ فایل راځم دلته یو ورډ فایل خلاصوم د کیبورډ شارټکټ کې مې خلاص کړی دا کیبورډ شارټکټ کې اندي مسله دا خو یو ورخه لږ سره چې لیکل زیات اوسي دې پهنه کلک کوم دا به لږ زیات وي دا اوس وګورئ ما سره څو ورخې لیکل دی درې ورخې لیکل دی صحیح شو یو دوه درې که چیرې تاسو غواړئ چې یو فایل پرنټ کړئ دې دپاره موږ فایل ټاپ کې پرنټ کمانډ استعمالو صحیح ده خو یو چیز ته متوجه اوسئ دې نه مخکې چې تاسو څه شی پرنټ کړئ اول دغه ورخې تنظیمات وګورئ چې دا زه پرنټ کوم منظمه ده نه دا ورخ کې پرنټ کیږي که نه پرنټ کیږي بعضې وخت کې لیکل موږ کوو هغه بارډر نه اوړي بارډر نه چې اوړي بیا ورخه کې نه راځي نو په دې خاطر تاسو اول متوجه اوسئ چې ډیزاین وګوره ګوره دا اوله ورقه ده دلته راشو ته دا ټولې څو ورقې درې ورقې دا اوله شوه که سایز وړکی کې یو ورقه درته کوي ګوري که غټ کې وبخي سایز مې ورته غټ کړو اوس یو ورقه کوي دا اوله ورقه ده بالکل صحیح ده دا دویمه ده بالکل صحیح ده دا درېیمه ده بالکل صحیح ده او دا پرنټ کومه که اشتباه وو بېرته دا کینسل کړه لاړ شه ورقه دې جوړه کړه زور ته هم صحیح ده ښه لیکل چې پرنټ کړې دې نه مخکې چې دا ته پرنټ کړي اول څه چلو که دلته پرنټر انتخاب کړه زیاتره کسان څه کوي پرنټر وسې دي کمپیوټر کې بل داسې یو پرنټر انتخابوي لکه دا اوس ګور دام پرنټر دی په دې دلته لګیا وي پرنټ وهي پرنټ وهي درې سوه دفعې پرنټ کړې دا خو نه پرنټ کوي ته خو یو هلته وګوره تا چې شي انتخاب کړی دي دغه زما پرنټر دی ګور هلته دا ریډي ریډي لیکلې دا اماده دی دا فلن زما پرنټر دا مې ورته انتخاب کړو ګوره ما سره ډېر پرنټر دي خو چې کوم یو فعاله ده هغه انتخاب وم زه ورته دا چې د انتخاب کو ډایرکټ لیکل پرنټ کې تنظیمات جوړ دي فقط دغه کمانډ باندې کلیک کړه پرنټ لیکل څه کوي پرنټ کوي سو کاپیان دې پکار دي مثلا دا د کیبورډ شارټکټ کې نه دي زه غواړم چې تاسو ټول ته دا پرنټ کړئ ورته چې ماته شل کاپی ده پرنټ کړه سو کاپی شل کاپی نو د هر یو ورق نه شل کاپی ماته پرنټ دا درې ورق دي شل کاپی درې ورق ماته کاپی کوي او بل زیاتره کسان دي د پرسه چل کوي یو کاپی وباسي یو کاپی بیا هلته کاپیر غټ ماشین نه دی هغه بلک زه ارزان تمامي یو کاپی هغه کېږدي شل کاپی نورو ترې نه وباسي دا پنتونونو کې چې مثلا یو سوال یو ورق کې جوړوي بیا کاپی کوي همداسې نو داسې هم کولی شي تاسو هغه نه لاندې بل موږ سره لیکلي دي چې وروره ته څه شی پرنټ کول غواړې دا ټول ورقې پرنټ کوي ګوره پرنټ آل پیجز که په دې مې کلیک کړو یو دوه درې درې وړه ورقې پرنټ کوي یو کس وایي استاد نه ماته دا درې وړه ورقې نه دي پکار ماته صرف د اخري ورقه پکار دلته ګوره درېمه ورقه دا ته پکار دلته به راشي دېسې نه بیا هغه کې که چیرې تا ورته وایي پرنټ سلیکشن ډېر لیکل ما کړي خو ګوره ما صرف دېزې کې یو مشخص ځای انتخاب کړی دونه لیکل مې انتخاب کړی نور نه که ته اوس کنټرول پی دې کلیک وکړو پرنټ راغلی او دېزې کې د ورته ویلي پرنټ سلیکشن صرف هغه ځای چې تا انتخاب کړی هغه به پرنټ کیږي که هغه یو لاین اوسي که یو حرف اوسي زیات به نه پرنټ کیږي راته صحیح شوه زه څه چل کوم دا تاسو ته اوس عملي ښیم ګوره پرنټ باندې مې کلیک وکړو هغه یو لاین چې ما انتخاب کړی دی دوه لاین دی که درې لاین هغه به پرنټ کیږي ګورئ دا دې پرنټ شو اوس وګورئ صرف هماغه لاین پرنټ کړی ماته نور شیانې نه دي پرنټ کړي صحیح ده څه چل کوم بل
داس کچیر بیا راشم پرنٹ اگور تم سر نور آپشن ہم دی پرنٹ کے کچیر طور تو چھ پرنٹ کرنٹ پیج، کرنٹ پیج مانا موجودہ صفحہ ز پکما صفحہ کی ما گور سلیکشن میں کڑے لکھل بھی انتخاب کڑی خو چھ پکما صفحہ کی ما ولاڑی ما اماغ بٹول بات پرنٹ کی بیا انتخاب پس نگر زی گور بیا زو تم چھ پرنٹ کدا ماتا ما کما صفحہ کی انتخاب کڑے دا تقریبا دویم صفحہ کی اون کنا دویم صفحہ دا گور دویم صفحہ دل تما تخی ورق دی مصرف چھ خیر خدا سودا اجزا کی پرنٹ بانے میں کلے گو کہ اسو گورے ان سلیکشن میں کڑے خس مکمل دویم ورق پرنٹ کی رہتا یو حرف دو حرف نہ پرنٹ کی رہتا ذکر مارتا لے چھ کرن پیج موجودہ صفحہ دا استا سو گورے دویم صفحہ ما تسکڑا پرنٹ اکلا پدی خاطر چھ تاسو بیخی پوشی زدی صفحے تا نمبر ورکو ما دی ہر یو صفحے تا نمبر ورکو رازم دا صفحے لاندے قسمت کنے دی فوٹر دل تا کلک کو ما اور تم چھ س چلو کدی تو پیج نمبر ورکو پیج نمبر سنگ ورکو لگی تاسو بیا رست درس کل خیر وای سیدا راغلم دل تو تم دے تس چلو کا نمبر اور کس رقم نمبر د قسی نمبر ورک یا دغه ڈیزائن مت انتخاب کا دا اس نمبر شو دا اس مات ار یو صفه کی چې دا دوی مسافه کی درې مسافه کی کوم صفه کی بیا اعظم کنټرول پی کلک کوم کنټرول پی می چې کلک کو پرنٹ اپشن تر اعلم دا زل س کوم کچيري ال پیج تا انتخاب کو ټول ورخه پرنٹ کی کچيري تا اور تول چې پرنٹ سلیکشن کم زشت انتخاب کړه پرنٹ کی او کچيري تا اور تول چې پرنٹ کرن پی چې کوم صفه کی ما کلک کړه دي موز به کوم صفه کی درول کارسر هغه پرنٹ کی او کتور ته چې کسٹم پرنٹ کسٹم پرنٹ پدې معنی چې خپل په طبيعت ته لیکم چې ډیر شوره کې دی اوله پرنٹ کې پنځه لسم پرنٹ کې او اته لسم پرنٹ کې نور ماته نه دی په کار سناق ورقې مو مصرف دي د پر بیا ما مونږ کسٹم انتخابو کسٹم چې انتخاب کوس ګورل تراغل ماته وي خا خپل طبيعت دی ولي کچې شي غواړې ته زه ته مرور ماته په اوله ورقه پرنٹ کې او نو کاما درې مو پرنٹ کې نور باندې پرنٹ کې راته اوله دریم او کته وای چې نه د تعداد زیات د اول نه غواړم تر لسمې پورې بیا د سه کزل یو کاما دوا کاما درې ډیر وخت نیسی کنه سکم یو منفی دی منفی د ډاش وای تر لس پورې ماته پرنټ کا ډیر شورقه دی ډیر شورقه کې ماته د اول نه وخت تر لسم پورې پرنټ ک نور م پرنټ کا ډاش پور کوي زه تم چې نه یو کاما درې دغه دوه ورقه پرنټ ک نور بنه پرنټ ک اوس وګوري کله چې پرنټ باندې کلیک ما تاسو ته بیا نمبر خیم د پیج اوس به دوه ورقې پرنټ کیږي فایل کې درې ورقې دي ما ته به پرنټ کیږي دوه ورقې اول او درېم به پرنټ کیږي نو اوس تاسو ګورئ دغه تشریح کوم اول او درېم ورقه پرنټ شو ښکاري ده که نه نو په دې خاطر چې د مونځ وخت دی زموږ ستاسو درس د نن ورځ لپاره بس دی متبقي درس په انشاءالله په بله ورځ کې وایو.